ناګندګي په غورځوي دا د کډور د پاره او د اوبو د پاره دي کې بيمارې دي نقصان ولړيږي او اصل دا ګندګي دا او اسلام د تعلیم د صفای راکړي او قران کې آیتونه دي احادیث مبارکه راغلي دي چې وایي صفای دې ایمان دې او چا چې خپل معاشره صفا کړه خپل ځان صفا کړه خپل محله صفا کړه خپل اوبه صفا کړې نو دا د کار خیر کو په دې وجه دوی د پاره دا تعلیم دي چې د خپل انګیز ماحول صفا ساتي او خصوصا زمین د کرپانې د اوبو خوشا دی کې انګیز علاقه دی کې خپل ډیران ګندونه یا سوچو صفیاکې مه غورځوې خدای پر یو ځای وګوره چاته چې کوم دې ستا دا امانت دي نو دا ستا دی که زما ستا پیدره دی که زناور راځي دی که اوبره دی که میان دي دی که نور زناور دي دی که چې کوم دی ضرورت دی نو په دې وجه دوی له پکار دي چې موږ د صفای خیال ساتو او په دې چې کوم دی موږ عمل کړو الله دې په دې ډول توفیق راکړي دعا کوي.